بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم سنهانه ما نیخ پنیغا استاف سره موجود ما د داتارن مردیکا کوالالمپور نا اجی صاحب را سره ملاو شو اجی صاحب د پاکستان نو سره غلی ملیشیا تا نو د دنه بعد د ژوند په حواله باندې یو څو ته پوښتنه وکړو او چې د ملیشیا ته سره راغلی دی چکر لا راغلی کو د کاروبار په نیت راغلی اجی صاحب د ټولو مخکې خو دې ماته خپل نامه ووایه السلام علیکم څه حال دی په خیر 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 دی زما نوم سفر محمد دی او کراچۍ کې مې کاروبار دی او کلی چې کوم دی زموږ د کوټه بلوچستان په شین کې زموږ کور دی او راغلی د کاروبار لپاره یم خپل کاروبار لپاره راغلی زموږ د شیدی یعنې د سمندر ایټم کاروبار دی سمندر کې اوس مقصد د جازونو دپاره مقصد د یو قسم رسۍ راځي د رسۍ اخلو او دا د سمندر دپاره د یعنې د ماهیګیرانو دپاره کانټي سوې جالونه سو مقصد داسې ایټم اخلو موږ د دې دپاره نه اول چنا ته تللی ولو چنا کې مې تقریبا یو ټیم تیر کړي د چنا سه بیا رالم یوه میاشت مې چې چنا کې تیر کړي اختر مې چنا کې وو اختر مې چنا کې بیا د هغه بعد چې رالم سنګاپور ته رالم تقریبا 15 ورځې مې په سنګاپور کې تیرې کړې د سنګاپور نه اوس دا دلته ملیشیا ته راغلی یم ملیشیا کې مې د کاروبار دپاره راغلی یم بله ورځ لاړم یو بل ملګری راسره ولو کمپنۍ ته لاړو کارخانې ته او ریټ ریټ مې معلوم کړي نو نن چټۍ ده د هفتی ورځ ده او سبا اعتبار دی د ادبیر چټۍ دی نو د پیر پر ورځ انشاءالله هغه به ریټ راکړي سمپل به راکړي خبره به ورسره جوړ کړو انشاءالله اجی صاحب دا راته ووایا ګرځېدلی خو په ډېرو ملکونو باندې خو د ملیشیا په حواله باندې په ملیشیا کې د څو ورځې وشوې او څه دې وکاته او څه دې ولیدلو ملیشیا څنګه ده زمونږ د دې مسافرو دپاره او خلک یې څنګه دی څه دې ولیدل دا زمونږ د دې ګرانو کتونکو سره شیر کړه الحمدلله ملیشیا خو یقینا هم ډېر ښکلی ښار دی او د موسم د لحاظ سره زبردست دی او دا قدرتي ښایسته دی نه دا قدرتي واقعي شي تا مصنوعي ښایسته کړی دا قدرتي ښایسته دی هر وخت باران پکې شته او بیا دا کوم مسافر خلکو سره زه میلاو سویم الحمدلله په ډېر محبت سره په ډېره مینه سره د ما سره میلاو سوي دي او ډېر خدمت یې کړی دی ډېرې مهماني یې کړی دی چې د چانه مې د لارې تپوس کړی لار راته ښیي چې د چانه دی څه تپوس مې کړی الحمدلله ډېر په همدردی سره لا راته ښیي او ښه خدمت کوي د هرې خوا سه بهتره دی دا راته ووایه د ټولو په اخره کې زمونږ ګران کتونکي تا زمونږ په پیج باندې ګوري د یو ښه غونته پیغام ورکړه نو پیغام خو ما تا ته دا خبره وکړه چې بای اصل خبره خدا ده خو زموږ اصل کې حکومت غل دی نه حکومت خو زموږ غل دی مسله دا ده چې اوس هلته کاروبار هم نشي کولی زموږ پریشانی ده موږ به څه کولی اوس زموږ په ملک کې الحمدلله هر نعمت الله پاک راکړ دی یوه نعمت کمی نشته شي کمی ده هغه د ایمانداري کمی ده نو بې معنا ډېر دي غله پکې ډېر دي نو زه به د خپلو خلکو ته دغه پیغام ورکوم چې به یو د الله د رضا دپاره شي دغه په ګورنمنټ کې چې کوم خلک دي که پرایویټ خلک یې چې دغه د غلو همدردي نه وکړي د غلو سره مقصد ملاتړ نه وکړي مقصد د غلو سره آزاد اوسي د غلو همدردي نه وکړي چې کوم د اسلام همدردي د ملک همدردي او د پاکستان د عوام همدردي دې سره همدردي وکړي دا بهتره خبره ده او دویم دا ده چې خپل اولاد دنیایي تعلیم د دنیای تعلیم سره دینی تعلیم لازمن ورکی نو بیا هغه د مور پلار قدر و عزت و او د رشتہ داران سره همدردی د کشران سره محبت دا بیا په دوی کې راځي او کجر دته د انګریزي تعلیم ورکی نو بیا د مشرانو نو به قدر پیژني نو د مور پلار عزت پیژني نو بیا دلته ابل رضا دلته تللی د چنای سره اخواته تللی ولمنه نو چنای سره پلار مر سره وو او خپل بچان مر سره وو یو زوی وو یو پلار وو یو دوه نور ملګری را سره وو په یوه باندې شراب سره سکل او پر یوه باندې خپل سګریټ سره سکاوی نو د پلار قدر بالکل نه پېنو ما دا اندازه وکړه چې یاره دا واقع د دین سره لیرې دي نو ځکه خوش د دوی دغه حال دی نه چې کوم سره د دین سره تعلق لري نو هغه الحمدلله بیا د پلار عزت پیژني دلته د چې د عمر د لحاظ سپین ږیری او سپین سرې مور یي د هغه هېڅ قدر عزت نشته ولې خو هغه د کاروبار سره بیا تعلق بیا هغه بالکل د کاروبار سره دستبردار سي نه د کاروبار سره بیا هغه هېڅ تعلق نه وي زموږ په اسلام کې خو چې مور پلار څومره ټیم تېرېږي د غونې قدر د مور پلار عزت قدر زیاتېږي زما دا پیغام دی ډېره مهرباني جی صاحب ډېرې خوږې مزیدارې خبرې وکړې ډېرې قیمتي خبرې ګرانو کتونکو که زمونږ نه په دې ویډیو کې سغلتی ملتی شوې د هغې غواړو مونږ معذرت او راکه مونږ ته اجازه ډېره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ